كيف خيرك غالي؟ تاخو طول عمر بدي متحد عرب امارات وكثير سر وقت دلتو بينزل وكالة بينزل وكالة مخك بافغانستان كي اختر سنگو بينزل وكالة دير خوايستاو نصو بكي ميلي بوي بكي لا لوبي بوي بكي لا ميلي بوي دنیا خد دنیا محموس خود چلکان شبو دنیا بسی تختی کنا آز اگل لایا ہوا تول خلق لایا ہوا اخفل لانداره بکوالے او تنونا بکوال لایا خلقو مختا ما که دومره پک دې دنیا پسې نه و لکه اوس چې په دنیا پسې خلک روان دي تا تر پخوا نی اختر چې کوم په افغانستان کې کم یو داس یو خبره چې ډیره ده توس یادېږي افغانستان کې لکه څنګه لکه چې اختر په ورځ به داسې لوبې تاسو کولې سب هم داسې کول چې نن دته غډېر نه موږ ته دا یادېږي چې موږ به تقریبا شپېته کله یو او څلور ورځې مو اختر جوړ کړو په هر کور پنځه پنځه کوره لس لس کوره مو مړۍ برابرولی هر سبۍ مالی هره ورځ به پنځه لس لس کوره مړۍ وه ډوډۍ ته به تللو ټول کله به تللو یوه کور دې پنځه کور لس کورو ته به ورتللو هغه وخت ما ته یادېږي ډېر خوند کولو تا خو دلته هم پایلین کې حجره جوړه کړې ده خپلو بچو ته دې پښتو پښتونولي خولې ده دلته دغه رقم هغه پښتونولي ورته ښایي چې دینه تېر نه شئ پښتونه تېر نه شئ او پښتو باندې باید چې دا دی زړونه موږ تاسې دا پښتو دی چې باید دا موږ تاسې یاد ولرو هر وخت کې که پردي وطن کې وو که خپل وطن کې وو خپله پښتو یاد نه ونه بسو مننه جی صاحب مننه انجینر صاحب